جیسون ابراهیم چینل کې تاسو ته هرکلی وایو. انسان د خپل فایدې لپاره په ډېرو ځناورو باندې ایکسپریمنټس کړي دي. ډېر ځناور یې لټولي دي چې د دې نه ماته څه فایده حاصلېدلی شي. د قدرت کارونه دي. الله تعالی د انسان د فلاح و بهبود دپاره د فایدې دپاره په مختلفو ځایونو کې هغه ته سورسز کیښي دي. انسان ته یو ذریعه کیښي ده د فایدې دپاره. ګوره دا ویلاګ به خیر په ډیټیل کې وایو، زه ناوخته رالم خو یو حصه ته نه وایو. تاسو د انسولین نوم اورېدلی دی. انسولین دا څه کار کوي؟ دا شوګر راکموي په وینه کې. په انسان کې شوګر وختو انسولین به راووځي او به شوګر راکم کړي. دا د انسولین کار دی. اوس بیماری راشي، ډایبټیس مالیټس ټایپ 1 ټایپ 2 آټو ایمیون ډیسارډر دی. مونږ الریډي ویلی دی ټایپ 1 او ټایپ 2 مو هم ویلی دی. یو انسان ته که دغه بیماری راله نو دته اوس انسولین پکار دی د بهر نه. وخت دی 1920. ساینس یا دومره ترقي نه ده کړي. نو څه کسان راولګېدو ویې کتلو چې یاره د انسان نه علاوه موږ انسولین ګورو چې دغسې انسولین په بل چا کې پروت دی. یعنې د انسان غوندې انسولین، دغه انسولین خو پروټین دی که نه. اوس په نورو ځناورو کې به بدل پروټین وي، ما کې به بدل دي، هر چا خپل خپل پروټین دي. نو ویې کتل چې یاره د انسان غوندې انسولین په بل چا کې پروت دی. کتلې نو چې کله د سور یعنې د خنزیر پنکریاس ته ورکوز شو دا کسانو، نو چې ویې کتو چې وا دا څنګه چل دی؟ د سور او د انسان خو بلکل یو رنګ ته انسولین دی. نو د پورساین انسولین چې کوم دی یعنې د سور والا انسولین دا ډیکلیر شو چې لکه دا خو د انسان غوندې انسولین دی. ظالمانو راشي چې دغه انسولین انسان ته چړاو کو، د بیمار انسان ته. نو 80 کاله 1920 نه والا تر 1980 پورې د انسولین مریضانو ته د سور انسولین لګېدلی دی. تر 80 کالو پورې موږ د سور په انسولین باندې گزاره کړې ده. د سور نه انسولین اخله او انسان ته یې چړاوه او د انسان د بیماری پې کموه، انسان ته پې گزاره روانه وه. دا اوس لغونې کنټروورشل ټاپک د خیر د دا چې کله په ډیټیل کې وایو دی کې به لغونې د قرآن آیاتونه شاملو، خو خیر نن نه سبا. 80 کاله د انسان د پورساین انسولین باندې انسان گزاره کړې ده. اوس دا انسولین چې کم دی دا پورساین او د انسان والا یعنی د پیگ انسولین او هیومن انسولین په دې کې ډېر لږ فرق دی. 98% سیمیلیریټي ده. 98% یو شان دی. ګوره انسولین زمونږ سره چې کوم د پنکریاز نه راوځي، د دې چې کومه خزانه د بیټا سیلز نه راوځي، نو دې کې 51 امینو اسیډز دي. ټیک شو؟ په پروټین کې دننه پروټین د امینو اسیډز نه جوړي. نو 51 امینو اسیډز دي پکې او 2 چین دي پکې، 2 زنځیره دي. یو ته مونږ وایو A چین، بل ته مونږ وایو B چین. په A چین کې زمونږ سره 21 امینو اسیډز دي او په B چین کې زمونږ سره 30 امینو اسیډز دي. ټیک شو؟ دا د انسان. په دې کې مونږ سره ډای سلفاید بریجز دي. د سیسټین او د سیسټین یو امینو اسیډ دی، د دې منځ کې بانډز دي. نو 3 بانډونه دي. یو بانډ مونږ سره په A چین کې پروت دی او 2 بانډ مونږ سره د A او د B په منځ کې دي. 3 بانډ ډای سلفاید بریجز دي. دا اوس چې کله د سور د انسولین دی کولاو کو، نو هغې کې چې وکتو چې لکه بهی په دې کې خو هم 51 امینو اسیډز دي د سور په انسولین کې. بیا چې وکتلو وایي چې دې کې تاسو دا ډای سلفاید بریجز وګورئ، نو هغه هم لکه دلته کې دي. بلکل یو دلته په A کې پروت دی او 2 په A B په منځ کې دي. دا خو حقیقت یو شان دي د انسان غوندې. خو صرف یو فرق پکې دا وشو چې کله دا بیټا یعنې دا B چین چې کوم دی، چې کله دا وکتو نو په دې کې دا 30 نمبر اخیری امینو اسیډ چې کوم دی دا پکې بدلو. یعنې ګوره دا تاسو ته ما یو انسولین جوړ کړی دی. دا ټول انسولین دی. دا 21 امینو اسیډز دي. دا B چین دی. دا 30 امینو اسیډز دي. 21 جمع 30 51. په دې کې چې دی وکتو چې صرف د اخیری چې امینو اسیډ چې کوم دی دا بدل دی د انسان او د سور په منځ کې. د انسان په اخیری بیټا اخیری امینو اسیډ چې کوم دی هغه تریونین دی او د سور والا چې کوم دی هغه الانین دی. بس
دغه فرق دی صرف، نور هیڅ فرق نشته، یو شان کار کوي. دغه ډای سلفاید پوزیشن ته چې وکړو چې دا ډای سلفاید برجز په کم پوزیشنو باندې پراته دي د انسان او د سوګر، هغه هم ګوره یو شان دي. د A چین چې کوم دی د دې د 6 نمبر امینو اسید او د 11 نمبر امینو اسید د دې په منځ کې ډای سلفاید برج دی. سیسټین او سیسټین، دلته هم سیسټین امینو اسید دی، دلته هم سیسټین امینو اسید دی، د دې په منځ کې بانډ دی، سلفاید بانډ دی. بیا چې وکړو نو د بیټا 7 نمبر امینو اسید او د الفا 7 نمبر امینو اسید د دې منځ کې هم سلفاید برج دی. ټیک شو، سلفاید برج دی یو. بیا چې وکړو نو د 19 نمبر امینو اسید اف د بیٹا اینڈ 20 نمبر امینو اسید اف د الفا د دې په منځ کې ډای سلفاید برج دی. دا د انسان هم دغه طریقې کار دی او د سور هم دغه شی دی، بالکل هوبهو یو شی دی د انسان او د سور انسولین. نو بیا دغه ساینټیسټ راولګېدو د سور د پنکریاز نه به انسولین راخستو او د انسانان مریضانو ته به انسولین چړاولو. 15 کاله موږ گزاره کړې ده. بیا 1980 کې تاسو ته ما ویلي دنیا په ریکمبیننٹ ډي ان اے ټیکنالوژي باندې روانه ده. نو 1980 کې ریکمبیننٹ ډي ان اے ټیکنالوژي په ذریعه باندې د انسان د سل نه د انسولین د جین راواخستو او د ایکولای یو بیکټیریا دی دغه ته واچولو. دی ایکولای ته اوس ویل شي ریکمبیننٹ سل ده، د ریکمبیننٹ سل دی. نو دی ایکولای د انسان د جین جوړول شروع کو. نو اوس دغه جین ته زوایم ریکمبیننٹ جین، دا ما په بل چا کې جوړ کړی دی، د انسان نه مې ایستی دی، بل څه ته مې چړاو کړی دی. اوس هغه شی ما ته دا انسولین تیاروي. نو دا ریکمبیننٹ ډي ان اے ټیکنالوژي په ذریعه باندې انسولین تیارېدل شروع شو. نو د 1980 نه باس د دې نه پس د سور والا دا انسولین بند شو او ریکمبیننٹ انسولین جوړېدل شروع شو چې هغې ته ویلی شي هیمولین. ریکمبیننٹ انسولین د نن سبا دغه استعمالیږي. د دې 2-3 قسمونه دي خو ټول یو شی دی، هیمولین دی. خو صرف دا نه چې د سور والا انسولین صرف خامخا دی ټارګټ کړی دی، دی ګوره بوواین انسولین هم کتلی دی، د غوا والا د میشې والا انسولین یې کتلی دی چې ودره چې د دې موازنه وکړو چې دا څنګه چل دی. نو دا لږ بدل دی. بیا دې کې 3 امینو اسیډس چینج دي، 3 امینو اسیډ فرق دی د انسان په مقابله کې، او د سور والا صرف یو امینو اسیډ اخیری نمبر چې کوم دی هغې کې فرق دی، نور ټول یو شی دي خو دې کې 3 دي. نو دا لږ هغه نه میچ نه صحیح میچ نه صحیح چې کوم میچ هغه د سور والا. نو ځکه د سور والا انسولین ورچړاو کړی دی انسانانو ته. سبا په دې باندې لږ غوندې په ډیټیل کې خبره کوو چې مونږ کم ځناور ټارګټ کوو او ولې ټارګټ کوو، دا ټارګټینګ مونږ ولې کوو، دا ماډل ارګانیزم مونږ ولې پیش کوو په ریسرچ کې، د دې څه وجوهات دي او کم انیملز دي چې هغه مونږ پیش کوو او په کم شعبه کې پیش کوو، کم حالاتو کې مونږه دغه زناور استعمال کوو یا د هغې د پرزې استعمال کوو یا خپله دوایي په دغه زناور باندې چې کوو، دا ولې کوو. مونږه انشاءالله دا سبا په ډیټیل کې وایو، خو دا مې صرف تاسو ته یو پوینټ بیانولو. ډېره مننه. تھینک یو سو مچ.